د جلوی میډیا قدرمنو لیدونکو سلامونه. دوهمې څراغونه خپرونې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې د ډاکټر احسان الله درمل لنډ ژوندلیک او د څو ښکلو غزلونو دکلمه اورئ. څراغونه خپرونه هر اونۍ د ښکلو شعرونو له دکلمې او نورو ادبي مطالبو سره ستاسو انتظار باسي. د جلوی میډیا چینل سبسکرایب کړئ او له بېلابېلو ښو مطالبو خوند واخلئ. ستا په هر نوی نظر کې نغښتي زر نوي نازونه، خوشي خیال دی چې مضمون به د درمل د غزل زوړ شي. خوشي خیال دی چې مضمون به د درمل د غزل زوړ شي. ډاکټر احسان الله درمل په 1880 لمریز کال کې د قبایلي سیمې په کورمه ایجنسۍ کې زیږېدلی. اصلاً د پکتیا ولایت د ځاځي ولسوالۍ دی، خو کورنۍ یې کورمې ته کډه شوې وه. په 1882 کال کې د کندهار پوهنتون طب پوهنځی پیل کړ او په 1889 کال کې ترې فارغ شو. په 1994 کال کې د عمومي داخلي ناروغیو په برخه کې د تخصص له پروګرامه فارغ شو او په 1995 کال کې د افغانستان د علومو اکاډمۍ د طبي علومو د مرکز غړی شو. ښاغلی درمل د طبي زده کړو ترڅنګ په پښتو ادبیاتو کې پیژندل شوی شخصیت دی چې د شعر او کره کتنې په برخه کې ډیر مشهور دی. په شعر کې د هندي سبک پیرو دی او د اوسني پښتو ادب د لویو شاعرانو په کتار کې ولاړ دی. لا یې کومه شعري ټولګه نه ده خپره شوې، خو د شعر د تخنیکونو او هنري میکانیزمونو په اړه یې د شعرستان په نامه یو 200 مخیز کتاب چاپ شوی. دغه کتاب په پښتو ژبه کې د شعر د مهمو بحثونو لپاره ډیر موثق او بشپړ اثر دی. تر نویو نویو افقونو باور پرانیزما، دومره فرصت خو راښکاري چې وزر پرانیزما. هر سر حباب دی په کیسه کې د ابره نه دي څوک، زه به چا ته غوټه زړه د ګوهر پرانیزما. اوښکه به یم خو تر مسکي جبین مې رسي ریښه، اوښکه به یم خو تر مسکي جبین مې رسي ریښه، لکه شبنم لار به تر کلي د لمر پرانیزما. زه ستا د مینې داغ په سل پردو کې پټ ساتمه، زه ستا د مینې داغ په سل پردو کې پټ ساتمه. زه غاټول نه یم چې هر چا ته ټټر پرانیزما. د څړیکو ژبه د بېدردو او بېحسو څه زده، ګنډلې ښه ده ولې خوله د پرهر پرانیزما. قصیده خوانو ما غزل راوړی عفو غواړم، اجازه ده چې د زخمونو دفتر پرانیزما. بیخي دا عیب د خریدارو بیروبار کړم ستړی، درمل زړه مې دی دکان د هنر پرانیزما، درمل زړه مې دی دکان د هنر پرانیزما.
سر چې له تختې د دار ستا بام ته رسولی شي، اوس پوه شوم چې عشق سړی مرام ته رسولی شي. خپلې هوایي هیلې دې لومې شوې د پښو که نه، ما خو وی چې دا وزر دې دام ته رسولی شي. مغواړئ د زلفو سیوري سویو د بیلتون په لمر، یو خدای دا د حشر ورځ ماښام ته رسولی شي. څومره زورور دی ستا د شونډو د بوسې خمار، ګوره د تاکونو ریښې جام ته رسولی شي. خم چې لکه وروځې شي ځای ونیسي پر سترګو پاس، هو دلته پستي سړی مقام ته رسولی شي. ژوند شمې د زور کیسه ده، اورې به یې ټوله شپه، یو مرګ دی چې دا جبر انجام ته رسولی شي. دا بس ده چې کړي څو اهل ذوق او اهل درد راویښ، څوک درمله خپل غږ خاصو عام ته رسولی شي. څوک درمله خپل غږ خاصو عام ته رسولی شي. د روح سکون د زړه ټوټه د سترګو تور دی وطن، د روح سکون د زړه ټوټه د سترګو تور دی وطن، شرم دی مه یې خرڅوئ ټیکری د مور دی وطن. تت خو یې مشه د جلال او د جمال رنګونه، شرنګ دی زما د زنځیر ستا د بنګړو شور دی وطن. پرواز به وکړي د ککنس غوندې له خپلو ایره، خیر دی اخیستی که له خپلو بڼه ور دی وطن. ور به یې نه کړم یوه لویشت ځمکه په باغ د عدن، ور به یې نه کړم یوه لویشت ځمکه په باغ د عدن، که سوی لوی دی که وران که سپیره سپر دی وطن. څوک یې کوهي ته غورځوي څوک د وحشت زندان ته، لکه یوسف د خپل او بل په تهمت تور دی وطن. وچ ګړنګونه یې له تاندې مملای نه ډک دي، چېرته یې راشئ پر هر ژلیو چې ټکر دی وطن، چېرته یې راشئ پر هر ژلیو چې ټکر دی وطن. که د زرو بهارونو د ګلونو رنگ نه چور شي، که د زرو بهارونو د ګلونو رنگ نه چور شي، فکر نکړم چې تصویر ترې ستا د نیم تبسم جوړ شي.
چې په حرص پورې ستړی د غنم خوله په خندا شوه. د انسان له وږي خویه اخر زړه د سړي مړ شي. نه د ګډ ماشي د جنگ دی، نه د نیل موج ته د ټینګې. بیا هم ځان ورته لوی ښکاري، انسان ولې دومره وړ شي. ستا پر کنګل زړه ځای نه شوې، په ژړا مې هیلې راغلې. په غوغا شي زاڼې بیرته راستنې چې موسم سړ شي. چوپ توپان د هدیرې دی را روان له برې خوانه. پکې ډوبې به ماڼۍ د کبرجنو پړ په پړ شي. ستا په هر نوي نظر کې نغښتي زر نوي نازونه. خوشي خیال دی چې مضمون به د درمل د غزل زوړ شي. خوشي خیال دی چې مضمون به د درمل د غزل زوړ شي. مرګ که زموږ کار د ژوند تمام کړي، نور به څه وکړي. مرګ که زموږ کار د ژوند تمام کړي، نور به څه وکړي. هسې به په مړو ځان بدنام کړي، نور به څه وکړي. خاورې مې ساقي ته د پښتون خمار غرور مشه. مړه خو نسکور به راته جام کړي، نور به څه وکړي. غله د هوس هم د خپل ښایست له ښاره مشړه. را بشي خپل زړونه به لیلام کړي، نور به څه وکړي. ښکلی که هر دم زړه ماتوي زما، پر ما یې څه کم به د خپل حسن یو غلام کړي، نور به څه وکړي. څومره چې یاران خاورې زما پر نامه اړوي، دومره به د خلکو راته پام کړي، نور به څه وکړي. دومره به د خلکو راته پام کړي، نور به څه وکړي. څومره چې یاران خاورې زما په نامه اړوي، څومره چې یاران خاورې زما په نامه اړوي، خپله به د خلکو راته پام کې، نور به څه وکړي. هسې به په مړو ځان بدنام کې، نور به څه وکړي. مرګه کار د ژوند زموږ تمام کې، نور به څه وکړي. ښکلي که هر دم زړه ماتوي زما فرمایه څه. ښکلي که هر دم زړه ماتوي زما فرمایه څه. کم به د خپل حسن یو غلام کې، نور به څه وکړي. هسې به په مړو ځان بدنام کې، نور به څه وکړي. کم به د خپل حسن یو غلام کې
نور به څه وکړي هسې به په مړو ځان بدنام کړي نور به څه وکړي مرګ کار د ژوند زموږ تمام کړي نور به څه وکړي هسې به په مړو ځان بدنام کړي نور به څه وکړي ما د ژوند نقشه د برنګۍ له رنګه جوړه کړه ما د ژوند نقشه د برنګۍ له رنګه جوړه کړه لاړم اشیانه مې د اوبه تر څنګه جوړه کړه کار دی د کلال چې دریاب ظرفه یې پیدا کړو موږ شیخه پیمانه ستا د فطرت یې تنګه جوړه کړه خلق د مقام په مینه ږدي هرې پستۍ ته تن بس خو دلته هر سړي لونګۍ له لنګه جوړه کړه موږ هم اول سترګې جنګولې وې مین شو بیا ګوره که خدای سوله هم اخر له جنګه جوړه کړه هر څوک د ارمان پر نړېدلې ماڼۍ ویر کوي هر څوک د ارمان پر نړېدلې ماڼۍ ویر کوي ښکاري چې نړۍ یې له بنیاده ړنګه جوړه کړه کړه مو د خپل زړه نوا درمله د معشوق جلوه موږ خپله درخو د دې رباب له ترنګه جوړه کړه موږ خپله درخو د دې رباب له ترنګه جوړه کړه نادان زړګیا لکه ګل ورسره لاړې یا زما نادان زړګیا ناس بزمکا ستوري غواړې یا زما نادان زړګیا په خالو نو پسې ژاړې یا زما نادان زړګیا پر اختیار چې د مینو کار پنانګو پنام نوي پر اختیار چې د مینو کار پنانګو پنام نوي یار دی وژني ته پرې ویاړې یا زما نادان زړګیا یار دی وژني ته پرې ویاړې یا زما نادان زړګیا ناست په ځمکه ستوري غواړې یا زما نادان زړګیا په خالو نو پسې ژاړې یا زما نادان زړګیا